د کوټي سیول اسپیټال خونړي برید چې د 8 اگست د ناورین په نامه یادېږي چې پکې په یو زیات شمیر وکیلان وو جلسول د دغه پیښې یو کال پر کې دوه سره سم د قاضي ملا سلام بابا ادبی ټولنې لخوا هم په دغه پیښه کې وژل شوي وکیلانو په یاد کې یوه غونډه او یوه ستره مشاعره وسوه چې پکې ګډون کوونکو په دغه پیښه کې شهید شوي وکیلانو ته د شعرونو له لارې د عقیدت پیرزوینې وړاندې کړې. چې پر وینو مې خړوب سي د هېواد پټي او مځکې غوندې خدای پکې راشنه سي زما د سرو شهیدو وینو غوندې سره سره ګلابونه غوندې خدای سي معطره پرې فضامې د هېواد مې غوندې خدای کړي معطره پرې فضا د ګران هېواد مې درنښت دغه چیغې دغه بغارې پښتنې دي دغه کونډې دا ناچارې پښتنې دي چې هر چا دې د سر په ونې وړي چې هر چا دې د سر په ونې وړي دغه ستړي دا ناچارې پښتنې دي دا چې ګام په ګام قبرونه هدیرې دي دا چې ګام په ګام غمونه هدیرې دي دغه کلي دغه لارې پښتنې دي چې غلیم پکې خوړلې ککرې ده چې غلیم پکې خوړلې ککرې ده دغه غرونه دغه لارې پښتنې دي چې بېواکه یې د سترګو نوم تویږي چې بېواکه یې د سترګو نوم تویږي دغه اوښکې بې اختیاره پښتنې دي چې پېغلانې په سندرو کې تلسایي چې پېغلانې په سندرو کې تلسایي د اسرار د څو لارې پښتنې دي په درناوي کورنه نه د شتګر نه د رشت نه څه ورانکار یمه د خپل حقوقو ترجمان یمه پښتو یمه زه او د وخت پیرون ته مې هر وخت خوله کې ژړۍ ورکړې د وخت پیرون ته مې هر وخت خوله کې ژړۍ ورکړې دا یمه اوس هم داسو ګریوان یمه پښتو یمه زه دغه غونډې ته په خپلو ویناوو کې د مختلفو سازمانونو غړو او د مدني ټولنې فعالینو ادیبانو او شاعرانو په خپلو ویناوو کې هم د حکومت څخه دغه غوښتنه وکړه چې په پیښه کې ککړ ترګر دې ونیول سي او د قاضي په عزیسه عدالتي کمیشن په رپورټ باندې د عمل وسي چې موږ د دې ملک و حکمرانانو ته و هغو ضرورو قوتو ته دا خپل آواز ورسوو چې هغه کم زموږ سره کم ظلم سوی دی کم زیاتوب سوی دی بیا چې کم جوډیشل کمیشن کم رپورټ راغلی دی د هغه چې کم نوټس اخیستل سوی دی تر اوسه پورې پر هغه باندې سره دې عمل نه دی ظاهره سوی پر هغه باندې سه عمل درآمد نه دی سوی خو یو لیکوال او شاعر رحمت الله رحمت وویل چې قلمکار د خپل قلم په ذریعه د قام اتلان یاد ساتي دغه خونړي برید کې شهید شوي اتلان یادول پښتون قام دغه ښکاره کوي چې دوی یو امن پسند قوم دي چې پښتون او مسلمان دا یو پر امن قوم دي د دې لپاره دوی هېڅکله دهشتګردي همیشه غندلې ده دهشتګردي پر دوی نه ده کړې پر دوی مسلطه ده غواړي چې د آینده دپاره خپل بچان خپل ولس معاشره او ټول اسلامي نړۍ او دا ملک د داسې دهشتګردي او د داسې د خلکو د لاسو څخه وژغوري د دې دپاره چې دغه عام فهم دی واجب دی لیکوال دی سیاستپوه د عام ولس له خولې څخه عام ولس واوري خو په دغه غونډه کې شریک خلکو د 8 اگست د ناورین د پلټنو او ذمواران د نه نیولو په تور پر حکومت سختې نیوکې وکړې او هم ټولو په مشترک ډول خپل لاسونه اوچتولو سره د وخت د حکومت څخه دغه غوښتنه وکړه چې د قاضي په عزیسه د عدالتي کمیشن پر تجویزونو دي حکومت ژر تر ژر عمل وکړي چې په راروان وخت کې دغه رنګه پیښو مخنیوی وسي. نعمت الله سرحدی، وایس آف امریکا، ڈیوا ریڈیو، ٹی وی، چمن.